متلا مرګرو څنګه امیدوار ما چې خبرې ټیک ټاک په ملګرو نن سره رش گاډي شرکو ما 2013 ماډل مینول گاډي ډیر بهترین گاډي دی او ډیر کم استعمال شوی دی ځکه چې رشونه ډیر زیات استعمالیږي خوده 91000 کیلومتر چلیدل دی او د بارډر گاډي دی لته څنګه سره کته شي دا 2013 ماڈل دے اور فل وائٹ دے بالکل دل تباہ گھنٹہ استعمال نہیں اور دا جاپان استعمال دے کم مرگری پکی غرضی دا پس سوات خوال دخیل کی پازان کارتون کے ولڑ لے بالکل سپا گاڑے دے ٹیرونا اور ریمانی میں ڈر جاتے کھلی جی ہاں بہت چھوٹوں نے تم خیمہ دے مینول لے دا مینول گاڑی خرچہ ڈر جاتا صحیح برابری ایف پل ایوریج ور کئی اور خاص رنگوں میں بکم نہیں سوری ڈمیج وغیرہ سے بکم نہیں اور دے دا انجن روم دے بالکل صفاف روتے اور دے انجن صفائی چیدہ گاڑی صفا دا دے دا بانٹ سیل دے کرو بیا کم مرګرو ته بکاری د بسواد په ځخله کې بازان کارځون کې ولاړ لې او راتلې شي گاډه کتن شي دې ټوټل چې ده 97000 کیلومتر چلیدلې ده او مینول لې صحیح دی جی کینوت دا و زمون سره 2013 ماډل رش بالکل نوې گاډي موږ سره راغلې مې چې مرګرو سره شیر کوم نو هغه موږ سره تاسو را تکول شي نو په سواد په ځخله کې په ځان کارځون کې ولاړ لې ما چې کوم نمبر مینشن کړی دی په هغه باندې موږ سره د ریډ لپاره رابطه تاسو موږ سره کولی شي مهرباني د ټولو مرګرو وسلام